اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږه لیکچر د 10th کلاس میتھس د پاره دی او نن به مونږه تیورم نمبر 9.3 ډیرایو کوو. تیورم 9.3 تاسو ته دا وایي چې a perpendicular drawn from the center of a circle to a chord bisected. چې د یو سرکل سنټر پرس کا دا زمونږ سه او د دې سنټر دی او دلته یو کارډ تاسو له درکړی دی اے بی. اول چې تاسو کارډ پیژنئ نو کارډ از ا لاین سیګمنټ whose end points lie on the circumference of the circle. داسې یو لاین سیګمنټ چې د هغې end points یعنی سرونه دا د سرکل په سرکمفرنس باندې واقع نو دې لاین ته مونږه کارډ وایو او داسې کارډ چې هغه د سنټر نه پاس کیږي نو هغې ته بیا ډایمیټر وایي. A chord passing through the center of the circle is called diameter. نو دلته مونږ له د کارډ راکړی دی اے بی دا په ګیون کې راکړي او بیا وایي چې د دې سنټر او نه د اے بی ته یو پرپینډیکولر که مونږ راکاږو. پرپینډیکولر مطلب دا چې دا انګل به هم 90 ډیګري دا به هم 90 ډیګري فرض که دا پوینټ زمونږ سره ان دی نو او ان دا یې مونږ له یو پرپینډیکولر راکړی دی چې دا اے بی ته کارډ اے بی ته پرپینډیکولر دی. دا په ګیون کې زموږ سره معلوم دي. مونږ ته معلومول څه دي؟ معلومول دا دي چې دا او ان دا کارډ اے بی دا بایسیکټ کوي په منځ یې نیموي. نو نیمولو مطلب څه دی چې اے ان به برابر وي د بی ان. نو مونږ ته پرو کول دا دي چې اے ان کانګروینټ ټو بی ان. دا مونږ ته پرو کول دي. تاسو به ځان سره ګیون ولیکئ. A circle with center O. یو دا چې سرکل را کړی د هغې سنټر او دی. بل اے بی موږ له یو کارډ را کړی دی اے بی از ا کارډ. بل دا وایي چې او ان پرپینډیکولر دی اے بی ته and ON perpendicular to AB. دا نشان د پرپینډیکولر د پاره استعمالیږي. نو ON او AB دا یو بل ته پرپینډیکولر دي. دا زموږ څه ګیون شو. مونږ ته to prove کول مونږ ته څه دي چې دا AN کانګروینټ دی د بی ان. مطلب دا او ان چې په دې باندې راښکلی شو پرپینډیکولر نو دا اے بی بایسیکټ کوي. بایسیکټ کول مطلب په منځ باندې نیمول. نو چې نیم شي په منځ باندې یو سیس لاین تاسو نیم کوي نو دا حصه او دا حصه دا نیمه به د نیمې برابري. نو اے ان ایکول ټو بی ان. اے ان کانګروینټ ټو بی ان. دا زموږ څه د کانګروینټ نشان دی چې دا مساوي نشان وکړي او بیا پې داسې د مد په شان اردو کې چې کوم مد استعمالیږي دغه شان مد نشان پې وکړي نو دی ته موږ څه وایو کانګروینټ ورته وایو. کنسټرکشن به په دې کې په بعضې تیورمو کې موږ د خپل ضرورت مطابق کنسټرکشن کوو. نو په دې کې زموږ څه کنسټرکشن دا دی چې دا او به د اے او د بی د دې سره میلاو کوي. دې سم میلاو کوي دې سم میلاو کوي. دې ته به ولیکئ جاین او ټو اے اینډ بی. او مې د اے او د بی سره میلاو کړو. اوس تاسو ته پروف ورکول دي. نو پروف کې به یو سایډ ته سټیټمنټس لیکئ او بل سایډ ته به ورسره ریزنز لیکئ وجه یا آرګومنټس هم دغلته لیکلی شي چې آرګومنټس ورته وایو یا ورته ریزنز وایو. دلته تاسو وینئ ستاسو سره دوه ټراینګل جوړ شو او ان ای
او او ان بی یا بی ان او او اے ان او. کم طرف نه تاسو اخلئ اے او ان یا بی او ان داسې مغسته شي. نو دې دوه ټراینګلز کې تاسو کرسپانډنس واخلئ. ان ټراینګلز اے او ان او دا د کرسپانډنس نشان دی ټراینګل بی او ان. اے او ان او بی او ان په دې کې دا اینګل زموږ سره 1 او دا اینګل 2 دا رائټ اینګل یو ته 1 ولیکئ بل ته 2 ولیکئ. نو اینګل 1 زموږ سره کانګروینټ دی د اینګل 2 او ولې کانګروینټ دی دا دواړه زموږ سره رائټ اینګلز دي. نو رائټ اینګلز اینګل نشان او اس چې ورسره وکړئ نو دې مطلب دی اینګلز پلورل فارم جوړ شو. دویم په دې کې او ان د او ان برابر دی. دا او ان کامن سایډ دی د دغه ټراینګل لپاره د دې لپاره د دوه لپاره دا سایډ دی. نو او ان کانګروینټ ټو او ان او دا ولې دې ته کامن ولیکئ. بس لنډ ریزن لیکئ، زیات لیکلو ضرورت نه چې صرف یو پوینټ دوه چې د هغې نه ستاسو خبره واضحه کیږي. بل دا او ای د دې ټراینګل د او بی سره برابر دی. ولې برابر دی؟ دا او ای هم زموږ سره ریډیس دی د سرکل، دا او بی هم د دې سرکل د ریډیس دی. نو ریډیس که تاسو هر سایډ ته اخلئ هغه زموږ سره یو شان دي. نو او ای ایکول ټو کانګروینټ ټو او بی او دا ولې دې ته به ولیکئ ریډای د ریډیس جمع دا ریډای آر ای ډي ډبل آی ریډای آف د سیم سرکل. د یو سرکل که هر طرف ته تاسو ریډیس اخلئ هغه به زموږ سره سیم یو شان وي. اوس تاسو وینئ چې په دې ټراینګل او په دې ټراینګل کې درې سیزونه د دې ټراینګل درې ایلیمنټس د هغه ټراینګل د درې ایلیمنټس سره برابر دي. نو دا دواړه ټراینګل زما سره کانګروینټ شو. خو د دې لپاره چې کله رائټ اینګل پکې د دواړو یو شانی او د رائټ اینګل نه علاوه یو سایډ او هایپاټینیوس دا او ای زموږ سره د دې ټراینګل لپاره هایپاټینیوس دی، دا او بی د دې ټراینګل لپاره هایپاټینیوس دی. نو یو سایډ او ان د دواړو لپاره ایکول دی، یو هایپاټینیوس د دې او د دې برابر دی. نو بیا دې ته موږ ایچ اس پاسټولیټ وایو، یعنی هایپاټینیوس او سایډ. دا هایپاټینیوس د دې هایپاټینیوس او دا او ان سایډ د او ان سایډ سره برابر دی. خو دا په کم ټراینګلز کې چې هغه زموږ سره رائټ اینګل ټراینګل یعنی یو اینګل پکې رائټ اینګل لکه دا 1 او 2 پکې رائټ اینګلز دي په دواړو کې. نو د رائټ اینګل ټراینګل لپاره بیا موږ دا پاسټولیټ وایو چې دا ټراینګل AON congruent دی د ټراینګل BON او دا ولې congruent دی HS congruent to HS hypotenuse side congruent to hypotenuse and side. یاره دې لپاره تاسو داسې هم لیکلی شئ چې سایډ سایډ اینګل یا اینګل سایډ سایډ ASS دا اینګل دی، دا سایډ دی، دا سایډ دی، درې ایلیمنټس په دې طریقه برابر دي. نو دغه پاسټولیټ هم تاسو لیکلی شئ چې اینګل سایډ سایډ یا سایډ سایډ اینګل SSA یا ASS congruent to SSA یا ASS. چې دا دوه ټراینګل زموږ سره کانګروینټ موږ ثابت کړو، پروم کړو، نو دا AN سایډ به د دې BN کرسپانډینګ سایډ دی. therefore AN congruent to BN. څومره لاین سیګمنټس چې موږ اخلو نو هغې باندې د پاسه دا لاین راکاږئ، سیګمنټ پې تاسو د پاسه راکاږئ. دې ته موږ لاین سیګمنټ وایو او چې داسې ایروز دواړه سایډونو ته ولګو نو دې ته لاین بیا وایو.
دا لاین دی او دا لاین سیگمنٹ دی. نو چې کله ستاسو سره لاین سیگمنٹ وي نو د لاین سیگمنٹ نشان پې لګوئ او چې کله لاین وي نو بیا پې د لاین دا سیمبل لګوئ. چې دا ولې زموږ سره برابر دي نو دې ته به ولیکئ کرسپانډینګ سایډز of congruent triangles. corresponding sides of congruent triangles چې دوه triangle زموږ سره congruent ثابت شي نو بیا د هغې نور چې کوم درې elements دي هغه به هم برابري. په هغې کې یو element زموږ سره دا AN او BN دي نو دا دواړه به هم په خپل منځ کې برابري. دا زموږ سره پرو کولو ستاسو سره to prove کې AN congruent to BN دا پرو کولو هغه زموږ سره پرو شو. نن دپاره دا پوره ده. ویډیوز لازما لایک کوئ او چینل که تاسو نه سبسکرایب کړی نو چینل پشتو ټیوټر سبسکرایب کړئ او نوټیفیکیشنز آن کړئ چې هره ویډیو تاسو ته په ټیم باندې نوټیفیکیشن ملاویږي او ستاسو نه ویډیو نه مس کیږي. تھینکس الاٹ.